أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم Bismillahirrahmanirrahim. Sûreti At-Tawba ayet number 7. Didi ayetunu münasebetle mahki sara. Mahki ayetunu ki de münafikinu kumsi Medine münevvere ki vel ya şavukhavel sarayan, bandaçyan kumsi gazve av cahat tanıvutlili pataşı vel de o zikrusu, de o halat, de o sifat bayansı. دلته الله تعالی دی هغه صحابه کرامو دی مهاجرینو دی انصارو کوم سی په ایمان په اسلام کې په هجرت کې لټولنه وړاندې شوی په جهادونو کې لټولنه وړاندې شوی دی اوغو ذکر کوي نو مخ کې دی ورسته پات خلکو ذکرو دلته دی هغه خلکو چې هغه وړاندې شوی دی په هجرت کې په جهاد کې په ایمان کې دی اوغو بیانو نو دادی مخکنی و خلکو بیان ده والسابقون الاولون سابقون دا جمع دی سابق ده سبقه یسبقو سبقا وراندی که دل او دا وراندی خلق الاولون دا اولنی خلق من المهاجرین دی مهاجرینو والانصار او دی انصارو والذین او دا مخکنی خلق دا وراندی سیوی خلق الاولون دا مخکنی خلق دی مهاجرینو او دا مخکنی خلق الانصار دی انصارو لدین چوک مراد دی پا دی که علماء و مختلف تفاسیر کری بعضی وای سابقون الاولون من المهاجرین وای پا مهاجرینو که مخکنی او اولنی خلق ها غدی کم سی مخکی لحجرت نی لامکه مکرمه که ایمان را وڑیو بیا لمکه نه هجرت کو مدینه منوره ته دا سابقون اولون سول او سابقون اولون من الانصار په انصارو کې هغه خلق دي کوم سي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام له هجرت نه مخکې لا دی ایمان راوړی وو په مکه مکرمه کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره دی یو ځای سیول التی ایمان راوړی وو بیعه العقبه اولا کې بیعه العقبه ثانیه کې دغه په انصارو کې مخکنی خلق ول نبی علیہ الصلوۃ والسلام سی مکہ مکرمہ کی کلو نو التا بد دعوت چلول او ډیر دعوت به دی حج په موسم کې چلول دا حج خو د ابراهیم علیہ السلام له وخت نه دا پاتو نور یو څو د ابراهیم علیہ السلام په طریقه باندې خو نور مشرکان خپل شرکیات پکې ورزیات کړی ول په مکہ کې بوتان نه کیول په نورو ځای کې بوتان ودرولې ول په صفا باندې بوتو په مروه باندې بوتو په بوتانو به طوافونه کول نور توافو سعی و عبادات کی حج و خودی اخپل شرکیات پی کیورز اچولی ول نو خلق به حج تراتلل نبی علیہ الصلوۃ والسلام به دادی حج په موسم کی دعوت چلول نو له هجرت نه درې کال مخ کی یو لسم کال دو لسم کال دیر لسم کال دی رسالت دی بعثت دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا غدی حج په موسم کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی انصارو لبازی کسانو سره مخسو پا
پاول ملاقات کې 12 کسانو په دویم ملاقات کې 22 په دریم ملاقات کې اویا کسه انصارو سله دې سره نبی علیه الصلاۃ والسلام په موسم د حج کې په مقام د عقبه هغه جته عقبه ول الته ور سره ملاقات شوی دی په ایمان راوړی په آخري ملاقات کې خو وعده مور سره وکړ چې ته دې موږ خواته هجرت وکړه او موږ بل تا چې دفاع کوو د تا ساتنه وکړو هغه به ان شاء الله بیا خپل دي کې سراسي الته به ذکر کوو نو دلته دا سابقون الاولون دا مخکنی اولنی مهاجرین سله هجرت نه مخکې ایمان راوړی او سابقون الاولون من الانصار دا سی له هجرت نه مخکې په بیعه العقبه کې نبی اسلام سره بیعت کړی یا په اول یا په دوم کې دا یو تفسیر بعضی وایي سابقون الاولون مخکنی اولنی مهاجرین انصار دا هغه دي سله نبی علیه الصلاۃ والسلام سره د بدر په غزا کې ملګری ول د بدر غزوه پر سکوم صحابه کرام ول دا سابقون الاولون سول بعضی وایي وای نه د احد تر غزا پورې چې کوم صحابه کرام دي دا سابقون الاولون دي د احد تر غزوې پورې بعضی وایي وای بیعه الردوان کې چې نبی علیه الصلاۃ والسلام سره کوم کسان حاضر ول په شپږم کال د هجرت صلح د حدیبیه بیعه الردوان په دغه جو کې چې کوم صحابه مهاجرین انصار ول یو نیم زر کسان ول دغه سابقون الاولون دي داسې مختلف تفاسیر پکې راغلي الله تعالی وایي والسابقون الاولون او دغه مخکنی الاولون دا اولنی د مهاجرینو او د انصارو والذین دریم دریم هغه کسان چې هغه له د مخکنیو مهاجرینو او له مخکنیو انصارو نه وروسته راغلل د دې زامن یا له دوی نه وروسته چې کوم کسان مسلمانان شول او هغه کسان اتبعوهم چې هغوی مطابعت کړی ده د دې مهاجرینو د دې انصارو د دوی پیروي کړې ده د دوی تابعداري کړې ده به احسان په ډېره ښه طریقه سره به احسان دا به دلته دې ته بعد تلبس وایي دا تعلق نسي تر محذوف پورې دا بیا حال یې له سابق نه او هغه کسان چې هغوی مطابعت کړی د مخکنیو مهاجرینو د مخکنیو د انصارو حال کونهم متلبسین بالاحسان په داسې حال کې چې دوی مشتمل ول په احسان سره په نیکي سره په خیر سره په عبادت په اطاعت په بندگی سره نو درې ډلې سوې سابقون الاولون مهاجرین سول مخکنی سابقین انصار سول او هغه کسان سول دریم چې دوی پسې را روان دي او په ښه طریقه باندې عمل کوونکي دي نو دغه درې ډلې سې دي رضی الله عنهم وردو عنه خوشحاله ده الله تعالی له دوی نه راضي ده الله تعالی له دوی نه وردو عنه او دوی خوشحاله دي له الله تعالی نه الله له دوی نه راضي ده د دوی له ایمان نه د دوی له عبادت اطاعت نه د دوی له هجرتونو نه د انصارو له نصرت نه چې د نبی اسلام د صحابهو نصرت یې کړی عبادات یې کړي صدقات یې کړي د دوی له کارکردګۍ نه الله راضي ده وردو عنه او دوی له الله نه راضي دي داسې الله دوی ته هدایت کړی دوی ته توفیق د حسناتو ورکړی دوی له الله نه راضي دي یا رضی الله عنهم الله دی راضی سی له دوی نه پاخرت کی وردو عنه دی به راضی سی له الله تعالی نه پاخرت کی پاخرت کی به الله تعالی له دوی نه راضی وی دی به جنت ته بوزي دی سی کله جنت ته لاړ سی ردو عنه دی به له الله نه راضی وی دا په دنیا کې مخستای سو او په آخرت کې مخستای سو لکه نن سبا نیکان صالحان بندگان سی له اغل الله نه خوشاله ای سی عبادت کوي اطاعت کوي صدقه کوي خیر خکارونه کوي هر مؤمن صادق مؤمن له الله نه خوشاله ای دی الله شکر ادا کوي چې ماته د هدایت کړی ده ماته د راهنمایي کړی ده ان شاء الله سی الله مل د سی بندگانو نه خوشاله ای لکم بندس له الله نه خوشاله ای او کوم سی همیشه خفوي ناراضه وي شکوې کوي شکایت کوي فریاد کوي په خپل حالت په خپل ژوند باندې خوشاله نه قناعت نه لري او ته دین الله تعالی هدایت وکي واعد لهم او تیار کړی الله تعالی دی لره اعد تیارول مهیا کردن اعد يعد اعدادا اعداد دا تیارول تو لکه اعداد الجهاد دی جهاد لپاره ځان تیارول ترنینګ کول تعلیم کول مخکم سوره انفال کې ویل واعدوا لهم ما استطعتم من قوه اغي امر اعد يعد اعدادا واعد لهم الله تعالی تیار کړی دوی لره جنات باغونه تجري روان بي تحتها لاندې د باغونو یعنی د باغونو د بلډینګونو
دی دی باغونو دی قصرونو دی باغونو دی ونو لاندې براوان وي الانهار نهرونه خالدین دی بامیشه داخل وي دی بداخل وي فيها په دی جنتونو کې ابدا تل تر تله ذالک دا خبر کومه خبر دا ستل الله نه خوشاله یې او الله لتا نه خوشاله وي الفوز العظیم دا کامیابی د ډیره لویه دا ډیره لو خزانه ده دا ډیره لو کامیابی ده ستل الله نه خوشاله یې الله لتا نه خوشاله یې یا ذالک دا جنتونه دا کوم سي الله دی مؤمنانو ته تیار کړی دي دا اولنی مهاجرینو ته اولی انصارو ته او هغه کسانو ته سدی په روان دي په خطرېقه دوی ته چې الله کوم جنتونه تیار کړي دغه جنتونه دخول دي دی جنت الفوز العظیم دا کامیابی ده ډیره لویه په قرآن کریم کې چې چیرتم جنات تجری راضی من تحتها دلته من ورسره یې تجری من تحتها الانهار لکه سورة البقره کې وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجری من تحتها نور په ټولو ځای کې من تحتها الانهار راضی په دغه یو ځای کې دا من نه ده ورسره راغلی بل تراغلی تجری تحتها الانهار که دا من وي که نه وي معنا روغه جوړه ده ځکه تحته ظرف ده او ظرف سره که من حرف وي که نه وي معنا همغه ورکوي نو که چېرته راغلی وي هغه به صرف معنا د تاکید ورکړي که چېرته نه وي د ظرفیت معنا ته څه نقصان نه رسي و ممن او د هغه خلکو نه حولکم مخکې د سارایانو بیان وسو کوم سي شاوخوا د مدینې اوسېدل لکه بني غفار جوهینا هذیل داسې نور قبایل سی هغه سارایان ول په دشتو بیابان کې اوسېدل اوس بیا یې وارې د هغو ذکر کوي چې په هغو کې هم بعضې داسې ستاسې هغوی منافقین دي له زړه نه مسلمانان نه دي نفاق خو وایي همدې ته اظهار الایمان و ابطان الکفر د ایمان او د اسلام اظهار کوي او په زړه کې سړی کافر وي دې ته نفاق وایي و ممن حولکم او د هغه کسانو نه حولکم سی تاس شاوخوا دي د تاسې په ما حول کې دي تاسې چار اطراف دي د مدینې منورې من الاعراب د سارایانو نه منافقون له دې نه بعضې منافقان دي مخلص مسلمانان نه دي و من اهل المدینه او د اهل مدینې نه بعضې خلک دي مردو هغوی عادت اخیستلی علی النفاق په نفاق باندې مردو دا ماضی جمع ده له مرده یمردو مرودن فهو مارد و مرید مارد او مرید سرکش توای مارد او مرید اوغو چا توای لکه شیطان مریدا من کل شیطان مارد اغه توای سی اغه په سرکشی کی بالکل سرکشی عادت جوړ سوی دی د طبیعت ګرځیدلې وی په دې کې بالکل پوخ سوی وی او دی اهل مدینې نه بعضی د سی خلک دی مرادو دی عادت اخیسته علی النفاق لا تعلمهم تا ته ندی معلوم اے نبی علیه الصلاۃ والسلام تا ته ندی معلوم تر څو چې موږ تا ته علم در نکو موږ تا خبر نکو الله تعالی ورته فرمایي نحن نعلمهم موږ په دې باندې علم لرو سنعذبهم زرد موږ به دغه منافقانو ته کدا منافقان دي سارایانو دي کدا منافقان دي مدینی دي زرد موږ به دې ته عذاب ورکو عذب يعذب التعذيب عذاب ورکول سنعذبهم زرد مغبدی تا عذاب ورکو مرتين دوزلی با عذاب ورکو یو ځل په دنیا کې لکه الله تعالی ویل سما دی ته مال دولت ورکړی ده چې تر څو پورې دی په دنیا کې په دی خپل مال او دولت باندې عذاب کم دی بل خپل مال او دولت سره په دنیا کې په لوی عذاب گرفتار وي او بیا سیمړوسی په قبر کې به دی ته بل عذاب وي دا دوه عذاب خو په دی دنیا سو ثم يردون الى عذاب عظيم بیا به دوی واپس سي دوی برد سي دوی به وګرځول سي الى عذاب عظيم ډېر لوی عذاب ته په آخرت کې په جهنم کې دوه ځلې به په دنیا کې عذاب سي یو په خپل مال او دولت سره بل په قبر کې یا یو عذاب په لاس د مسلمانانو سره چې مسلمانان به دوی سره جګړه وکړي او بل عذاب په قبر کې یا یو عذاب په دې سره سی کله کله به د دوی اظهار وسو د دوی د نفاق بیا به دوی ته جزا ورسېدله لکه یو منافق و د نبی اسلام صلح یې نه ومنلې فیصله یې نه ومنلې عمر رضی الله عنه د هغه سر پرې کړو نو یو عذاب داسو یو عذاب به بیا دوی ته په قبر کې وي دریم عذاب ثم یردون
بیا به دی رد سی دی به واپس سی الی عذاب عظیم لوی عذاب ته په جهنم کی. و آخرون او ځینې نور کسان دي دا مدینه منوره کې صفات ول د تبوک په غذا کې دا دسې نه ول چې ټول منافقین ول په دې کې بعضې مخلص مسلمانان هم پاته شوي ول خو هغه د کوتاهي له وجې نه پاته سوي ول د سستي له وجې نه پاته سوي ول لکه دا کله سړی یو کار کوي دا د کوم بې اینه میکنم په هغې کې وخت څنګه سي جنې ضایع سي وخت جنې تیر سي. بعضې صحابه په دغسې قسم باندې پاته ول سم مخلص نیکان صالحان صحابه کرام ول دا ټول لس کسان ول. داسې کله په دې پوه سو چې نبی اسلام له تبوک نه بیرته راغی په دې کې اووه کسان وو چې مشر یې ابولبابه وو رضی الله تعالی عنه. دې داسې چل وکړو چې خبر شو چې نبی اسلام مدینې ته رانږدې سو ځانونه یې په جومات کې په ستنو وتړل چې موږ به تر هغو ځانونه نه خلاصوو صرف اودس لمونځ دې ته به ځان خلاصوو نور به دلته تړلي یو چې تر څو پورې د موږ توبه الله قبوله نه کړي. لسو کسانو داسې چل وکړو. نبی علیه الصلات والسلام چې کله راغی نو دوی ځانونه تړلي ول نو داسې څونه وخت تړلي ول د هغې تفصیلي معلومات نشته خو الله یې توبه قبوله کړه. نبی اسلام ورغی دوی بیرته خلاص کړل دې خبره ختمه شوه. په دې لسو کې درې کسان لکه وروسته به ذکر راسي کعب ابن مالک هلال ابن امیه مراره ابن ربیع دغه درې دې ځانونه په ستنو ونه تړل. نبی علیه الصلات والسلام ته راغلل خپل تقصیر بیان کو یا رسول الله له موږ چې کوتاهي سوي ده او ته له الله نه موږ ته معافي وغواړه. هغه فلحال الله په نبی اسلام باندې څه شی نازل نه کړو د دې په عفو کې دې ته یې وویل چې زه تر څو پورې الله تاسو ته معافي کوي. په دغو آیت کې د دغو خلکو ذکر کیږي چې دې بعضې ښه اعمال دي لکه په ډېرو غذاګانو کې دې شریک ول په احد کې په خندق کې په نورو غذاګانو کې په حدیبیه کې هغه یې ښه کارونه ول. دغه بیا ښه کار نه و چې د تبوک له غذا نه پاته شول دا خطا کارو نو دا د ښه او خراب دا سره ګډ شو نو دې الله تعالی فیصلې ته مفوض دي چې څو الله دې په حق کې فیصله کوي. و آخرون او ځینې نور مسلمانان دي اعترفوا بذنوبهم دي اقراروکو اعترف يعترف اعترافا فهو معترف اقرار توي دي اقراروکو دي لکه د منافقینو په شان د دروغو بانې جوړې نه کړې دي د دروغو عذرونه ونه ویل دی نبی علیه الصلاة والسلام ته ښکاره وویل چې موږ یا رسول الله ملامت یو تقصیر هم کړی کوتاهي هم کړې ده موږ ښه کار ونه کړو چې له تانه پاته شو موږ باید تا سره تللي وای اعتراف یې وکړو. دا لس کسانو. و آخرون او ځینې نور مسلمانان دي اعترفو دی اقرار وکړو بذنوبهم په خپلو خطاګانو باندې خلطو دی ګډ کړی ده خلطا یخلطو خلطا فهو خالط والمفعول به مخلوط غدول مغتاسم امدا لغت مستعمله خلط کردن دی خلط کړه دی غټ کړه د عملا صالحا خکارونه خکار ساغه مخ کې عبادت طاعات دی کړی دی و اخر سیئه او دی یو بل عمل ور سره غټ کړه ساغه بد ده. عسى الله قریب د الله تعالی ان یتوب سی الله رجوع رحمت وکي علیهم په دی باندې ان الله یقینا الله تعالی غفور الرحیم الله تعالی بخون کیدا رحیم مهربان ده چې ورسته بیا د دې په حق کې مغفرت راغی الله د دې توبه قبول کړه. هغه تفصیل به بیا ان شاء الله الته وایو. تر امدی جو پوری بس ده د دې آیاتونو حاصل امداسو چې کوم کسان سي صحابه کرام مخکنی مهاجرین انصار او هغه سي د دې په مطابقت کړه په ښه طریقه الله له دې ناراضي ده دې له الله ناراضي دي او الله دې ته جنتونه تیار کړي. له دې نه معلومیږي چې دغه مخکنی مهاجرین انصار د دې په حق کې باید موږ ډېر صحیح عقیده سالم سوچ او فکر وکړو. داسې باید ونه کړو لکه د شیعهګانو یا دا د نورو بعضې غلطو خلکو چې په صحابو باندې اعتراضات کوي د هغو تنقیص بیانوي د هغو په شان کې خبرې کوي. دا څوک چې د قرآن صحیح مطالعه لري په قرآن کې صحیح پوهیږي په قرآن صحیح ایمان لري دا د هغو خلکو کار نه ده. باید موږ د هغوی په شان کې همدغه ووایو رضی الله عنهم وردو
عنه الله لدين راضي ده او دي الله ناراضي دي دا سدي الله ناراضي دي معلومه ده سدي كامل مسلمانان ول دا سي الله لدين راضي ومعلومه ده دي كارونه دال شريعت سره برابر او موافق ول او دا ادي خپل منځي ځنی واقعات واقع شوی دي هغه خدا نه مناسب په سره موږ د دې تنقیس بیان کو د دې دا مرتبه هغه چې الله دې ته ذکر کړی لږه نه را ټیټکو هغه خو انسانانو بشر نور نفس مولو دارنګه شیطان مولو دا مولو چې له دې سره الله تعالی دې دومره مقام ته رسولي ول دا دې دی ډیر لوی کمال وو نو په دغه سي مواردو کې باید موږ د شیګانو یا دانن سبا ځینې خلک ځان ته روشن فکر وای یا ځان ته ډیر پوهان وای چې موږ خو ډیر پوهیږو خو هغه اصلا روشن فکر نه یي تاریک فکر یی د دې هغه فکر په اسلامي معلوماتو نه یې ښکاره سوی نه یې روښانه سوی یا تاریک فکر مې باشن نو هغه بیا په صحابه وو د دو په شان کې بدې خبرې کوي غلط غلط قصې کوي اعتراضات کوي دا د مؤمنانو له شان سره مناسب نه ده صحابه هغه خلک وو چې موږ تاسې ته دین ساتلی ده موږ تاسې ته دا قرآن ساتلی ده موږ تاسې د نبي علیه الصلاة والسلام احادیث را نقل کړي که دا صحابه نه وای دغه دین به دلته نه وای را رسېدلی که دا صحابه نه وای دا قرآن به داسې محفوظ نه وای دا سید الله تعالی ذمواري کړي ده چې موږ به د قرآن حفاظت کوو خو د صحابه وو د دو په ذریعه باندې الله تعالی دا کار وکړو سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم يا الله دا ترجمه او تفسير خپل حضور کې قبول او منظور کې کڅ زیادت او نقصان شوی ته مخته معافي وکړه په حاضر جماعت باندې فضل او رحم وکړه ظاهري باطني ټول ګناهونه معاف کړه د مجاهدینو د اسلام حافظ ناصر شه ظالمان کافران یا الله تبا برباد نشته نابود کړه یا الله څوک چې تا د دین خدمت کوي دین لپاره کار کوي مسلمانانو ته خدمت کوي یا الله ته په مال په اولاد په عمر کې خیر او برکت واچو یا الله څوک چې د اسلام سره دښمنی کوي مسلمانانو سره دښمنی کوي اسلامي ملکونو کې شر او فساد غواړي ته تباہ برباد نشته نابود کړه وصلی الله تعالی علی خیر